زما دي سوت چلاړي نره نره زړګي وستا را پسی چینا تګانی بیگم جبی را کار کومنا صاحب ته تو دي کو جنازې نه وسمنا یار استاد الله سر می چې نه دي سکلی می خوخه دی نه دا چې لک د لوګانو چیپس را باندې وګړي دخل ته مارکیټ کې خرسيږي ډېر تر سکون دي زه خو هم خوخه نه استا چې او چنګ در باندې خو ما ولې کشمیر فتح کې کنه کار کې شاد امنا به به تو دي ګل جنازې نه مزه کنه یار تا کار جون دی نو خبر چې چیپس وخرو نه وخرا باندې شابه شابه کارو کلا ای خدای دې بیغ د دیو باسی بیا خراب شو زه خو يم دې مصری دې ورولم او صاد دې چنچې خو زه خیر تکې نو لمه چاراته ویل ستا شاګر دې چنو می غم جبره وا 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 ډیر خکار کوي مې یاره کا چنچی را له جوړه کا ډېره مهرباني بای غم جابه باندې نو وته پتا رشکه کې کار وکړه شبا را شبا دا رې غم جابه واکه چې غم جابه غم مخ کې وده او پسی وي یا خدای پاک نو دا چنچی کې سم مساله اوس به دا ګورو نو الا یو اس بی ولا ما سره خو یو اس بی نه و چې ټول نړم به خو ته دا چپکه مایه ما هم په پاکستان ته فلمونه راوچوم د مصریانو کم کاری خو دا کاری کنه ورې اوس به چیک کوم یاره ولا دا سره تخکاری چې دا هیډ سلندرې خراب شوی دی زم ورزما چې استاد ستوي ما او استاد اچنچا کې خو هیډ سلندر خراب دی خا مینما ستا دی رشکا کې خوله هیڅ سلندر خراب دی مطلب دا چې کول مې لګه کنه وړه کنه نو دا پک لیک بدلول غواړي نو بس پدی ولګه خرچه مرچم راځي صحیح ده استاد دا هیڅ سلندر پسو دی او پدی بسو نه خرچه راشي خا مینما دا څه کار دی چې پاکستاني 500 روپیا باندې کی کنه او جاپاني 5000 روپیا دی یار استاد کوم دار 5000 والو لګو چې دې سر غوښه نخلاص شم ها غم جبې دا چې کارو کچ دا امنا 5000 ګور والا والا کنه نو مزري پکې دې پاتې کیږي نو دا چې کارو کا چې من کنه خر کا شپه ته شپه شپه ډیره خد استاد دا دې ورل ما او ګر زمور پسې ډیره جڑا راځي او غلی ونی با کلا بیا راځي او ګرځم پتا پچ مری خلا می بملا کی دی او سنخری پتا کی دی سنخری پتا کی دی استاد تا د زرو پو یا دولو ما دا تو سو پیدا کو ستنم ولا والا منم نه کنه غم جبی نو کار به سینه چلیږي ډیر خا ډیر الا اویز بیرانه پاتې چا ویز بیرا والا ما چا ویز بی سو شعر وا اویز بی لکه چې پټا کړی ا چارشتیا ویل چې دلته ویز بیا نه خلک پټای مصریانه استاد اوس بخورا باندې د لوګانو چیپس خورې کنه د لوګانو چیپس سموسو پکوړې مو زه دا وکړه مونږ دل 4000 روپو ګټه روړو ته سموسو پکوړو نه نه کوزي خزر هزا اے جی چا دا کنه تاسو لا غزلې شا رضا کس لستون هو استاد تا ته هم ویل 5000 والو لګو تا ما پسې تاسو سو والو راوړو او درېګه چې چوتا ویما چې تاسو گرفتار کی غلی غلو د خدای تعالی ظالمانو د 500 شیر باندې په 5000 خرڅوي غم جبی استاد زچی تختو دني پولیس لا مور کوي کګور ګان دې کنه نو د مړی ناکام دی راځه